یا عالمانو سرا ناست کی کمال شتا سبحان اللہ یا دغ ناست کی منتل دلائے زال شتا یا دا عالما ناستی دا خیر خالی نوینو او دا رشتیا دا چی عالم سر مشال شتا یا دا عالم ناستی بتا جنت تبیائینو او پا جنت کی ار نعمت دلائے زالشتا یا عالمان دا پاک نبی میں وارثان دینو او دا ڈگری صحیح عالم سر ارحال شتا اے عابدان کشپ عورتی عبادت کرنو او دا عالم خوبت بہتر دستاس خیال شتا سبحان اللہ یا خدایت مو علمان مشران جوڑ کری او دسائلہ ہدایت شاد غیو سوال شتائے نو خدایت مو علمانا مشران جوڑ کری او دسائلہ ہدایت شاد غیو سوال شتائے کخ زندگی غوالی علماء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا سبحان اللہ کاخ زندگی غوالی علماء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا کاخ زندگی غوالی خادم دا عالمانو کاخ زندگی غوالے خادم دا عالمانو دا پاک رسول اللہ دا ورسو سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا دنیا آخرت میں رب خیست کڑے کغوال چی دنیا آخرت میں رب خیست کڑے دا پاک کلام اللہ دا حفظ و سرکینا سبحان اللہ دا پاک کلام اللہ دا حفظ و سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا پگران پولیس رات پپا آسان سر تیر شی پگران پولیس رات پپا آسان سر تیر شی مدام دا بزرگانو اولیاء سرکینا مدام دا بزرگانو اولیاء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا کاخ زندگی غوالی علماء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا جنت بدی نصیب شی طلباء سرکینا سائل ہدایت شاہ تلپا حنفی مسلک اسی گا
تبه که مخبره کې لګیا د سبحان الله فضیلتونه نه خبر نه یې او که خبر شي قسم دې بس د الله پاکي بیانول دي او څوک چې د الله پاکي بیان د یو خان لکشن صفت وکړه او هغه درته وایي بس نو څونه خوشحاله چې ته د الله پاکي بیان کړي الله وایي زه به ترې رضا یم خپله رضا به ورکوم چې د زما پاکي بیان کړو چې الله به موږ له بیا څه راکوي او سائل ہدایت شاہ تل پہ حنفی مسلک اوسیگا سائل ہدایت شاہ تل پہ حنفی مسلک اوسیگا کامیاب بی مدام تل دا حنفو سرکینا کامیاب بی مدام تل دا حنفو سرکینا او کامیاب بی مدام تل د حنف او سرکینا کاخ زندگی غواړي علماء سرکینا جنت بدی نصیب شي طلبه او سرکینا جنت بدی نصیب شي طلبه او سرکینا ماوی پارغ باشی پسر با کی پټکی بچیا دا یو څو کړه پیښور دغه ماشومانو چې په کم په دماکه کې په مدرسه کې او کم قاریان صاحبان علما ناغی لپاره ماوی پارغ باشی پسر با کی پټکی بچیا ماوی پارغ باشی پسر با کہ پٹکی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا ماوی پارغ باشی پسر با کہ پٹکی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا پاڑے رمینا میں اغشتی وداستا جلسی تا پاڑے رمینا میں اغشتی وداستا جلسی تا آلو پٹی با ستا پا قابر کلم خوری بچیا آلو پٹی با ستا پا قابر کلم خوری بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا پاوی نسوری ستا قرآن ستا پسادر کے روڑو او پاوی نسوری ستا قرآن ستا پسادر کے روڑو سنگ بساتا ما ستا د جندان حانی بچیا سنگ بساتا ما ستا د جندان حانی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا ماوی پارغ باشی پسر با کہ پٹکی بچیا کورتا یہ روڑا لی شہید مدرسی بچیا والا خور کئی دی تنخواہ پریخوا تاتکا ڈوکلا والا خور کئی دی تنخواہ پریخوا تاتکا ڈوکلا پاپن شنبی با ورت سوک وی قسی بچیا
پاپن شنبی با ورتسو کاوی قسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا ہر یو کتاب نا دے خوشبوئی زیدہ شہید وینو ہر یو کتاب ند خوشبوئی زیدہ شہیدو وینو دا کم کتاب چی علو ما ز صفحی بچیا دا کم کتاب چی علو ما ز صفحی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا ماوے پارغ باشی پسر با کے پٹکی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا گیو کلی ہم بدل پا آدرا باند شو گیو کلی ہم بدل پا آدرا باند شو گیو کلی ہم بدلا پا آدرا باند شو گیو کلی ہم بدلا پا آدرا باند شو کامو کسو کی چی بتا کلی وظیفی بچیا کامو کسو کی چی بتا کلی وظیفی بچیا کورتا یہ رولا لے شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا اوسو عقابی جانن ہم ہاغا سشرناشیل کے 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 آغا چتابے اور دالی ترانی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا ماوی پارغ باش پسر با کے پٹکی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا کورتا یہ رولا لی شہید دا مدرسی بچیا